السلام علیکم صاحب. وعلیکم السلام. صاحب موږ هغه ټلویزیون نه تاسو سره رابطه نیولې وه، نو به ښه چې لږ وځنډېدلو او تاسو ډېره مننه کوو چې موږ ته مو وخت راکړ چې یو څو لحظې تاسو سره خبرې ولرو. هیله کوم مام چې ولیدم ملي لیکل دي، ملي تلویزیون نه راغلي، ملي تلویزیون او د نشخان خپرونې نه راغلي صاحب. ښه نشخان خپرونه ولکه هغه نشخان کې خو بعضې نیش وهي، هسې نه چې موږ سره هم نیش ووایي. ګوره نیش ونه وایي نه، انشاءالله تاسو سره به ستا د کارونو مربوط ځینې خبرې وکړو. مهرباني که اجازه مو وي بس مرکه به شروع کړو. مهرباني زما خو داسې ده چې دا بزنس کار دی که نه، بزنس په اړه وغږېږي. حتما چای، بوره، اوړه، غوړي، تیل، پټرول، ډیزل، ګاز، ماز، دغه کاروبار. ټول لیدونکي به په مرکه کې پوه سي چې تاسو څه کارونه کوئ، کوم خدمتونه مو کړي دي تر اوسه پورې او څه کارونه مو کړي دي. مننه، تاسو ته هرکلی وایم. اجازه مو ده چې مرکه پیل کړو په خیر سره. مهرباني. د نشخان خپرونې قدرمنو لیدونکو، دا ځل مو په مرکه کې یو ډېر مهم کس را پیدا کړی دی او دا کس په اسانه حاضرېږي نه چې مرکه وکړي، چا سره خبرې وکړي. دا چې موږ ته یې وخت راکړه تر څو موږ سره حاضر شو څو خبرې وکړي، د نه ډېره مننه کوو. ښه محترمه، په لومړي قدم کې که زموږ لیدونکو ته ووایه چې تاسو هیوادوالو ته څه راواردوئ، دغه سرمایه، دغه پیسې، دارایي، بلډینګ، دا ساختمانونه چې الله پاک درکړي، د خپلې پیسې مو په څه مصرف کړي او هیوادوالو ته مو څه خدمتونه کړي دي؟ مننه، تاسو ته هرکلی وایم. لیدونکو سلام علیکم. ستړي مه شئ، ستړي مه شئ. زه خو داسې خبره ده چې تجار یم. د هیواد باندې، د خلکو باندې، د ولس باندې مې زړه سوځېږي، ځکه چې یو وخت زه خپله هم ډېر غریب، بیچاره، مظلوم وم. بالکل څه مې نه درلودل، نه کور، نه بنګله، نه ژوند، نه زندګي، پیسې مې نه پېژندلې. ډالر خو ډالر خو هېڅ بوی کېدل هم نه، خو بیا هم شکر دغه 20 کاله نه دي دا د اماراتو نه مخکې خلکو بلخ باندې بیده کېدل او توشکو کې به یې لاندې پټول او پاسه ور باندې بیده کېدل او بلخ به یې د ډالرو ډک سر به یې ور باندې ایښی و. دا د هغې برکت و که نه. ګوره موږ خبرېږو چې ته خو دغه خپله دې مو ویلې دغه ټول لیدونکي شاید چې تا ویلې چې تا څو کاله مخکې هېڅ شی نه درلوده، ته یو غریب انسان وي او دا پتن الله تعالی دومره پیسې درکړې په داسې موردو کې پیدا کړي چې دغه هېواد ځوانان دې ورسره تباه کړي دي. وروره خبره دې سمه کوه. ګوره تاسو هغه شی دې هېواد ته راوارد کړل چې زموږ د زرګونو ځوانانو ژوند مو ورسره تباه کړ. وروره ما پټرول وارد کړي دي، ما ګاز وارد کړی دی، ما ډیزل وارد کړي دي، ما غذایي مواد، انرژي صحت ته ګټه لري، انرژي تا ته ګټه لري، انرژي اعصابو ته ګټه لري. ګوره اجازه راکئ، موږ خبر سوي چې تاسو دې هېواد ته مخدره مواد هم راوارد کړي دي. تاسو دغه څه راوارد کړي چې څو کاله مخکې شاید موږ هېڅ لیدونکي د هغه نوم نه و اورېدلی. تاسو تابلیتکه د هېواد ته راوړي دي، تاسو پوډر راوړي دي، تاسو شراب راوړي، تاسو الکولي مواد راوړي. آیا تاسو په دې خپل کار سره خجالت نه باسئ چې دغه هېواد ته مو څه راوارد کړي دې بدبخته هېواد ته چې تاسو نور هم د دې هېواد بدبختۍ زیاتې کړي او ځوانان مو د دې په هېواد چې تعلیم ته، پرمختګ ته سوقئ، د نیشو خواته هیله کوم ژورنالست صاحب، ته زما مېلمه یې، زما په کور کې ناست یې، تاسو مستقیما پر ما باندې لګېږئ او ما باندې تهمت کوئ. ما په خوان مخکې مې هم درته ویل موږ نوشابه انرژي د مثلا مختلف انرژي صحت ته ګټه لري، وجود ته ګټه لري، انرژي ورکوي، اعصاب ارامه ساتي، ماشومانو ته چې ورکړي ماشومانو معده قوي کوي. دا ډول هغه مې نور خو تاسو ګوره محترمه، موږ ستا حتی دوسیې په څارنوالي کې لیدلي د مخدره موادو چې پرتې دي. ته تصور مه کوه چې لکه هغه تیر حکومت کې چې ستا دوسیه والته به د رشوت ورکوه هغه به پټه شوه او تا پسې به څوک نه راتله او ته به بېغمه ګرځېدلې. اوس خو ته خپله پوهېږې دلته غټ سیاسي بدلون راغلی، اوس تحول راغلی، اوس پوښتنه ده، بازخواست ده. آیا ته اوس هم ډاډه چې د خپل کار ته بیا هم ادامه ورکړې که ته به همداسې به آزاد ګرځې او که ته به ونیول سي او که به تجارت کې به تغییر راولې؟ وره نه مې د چا ځمکه غصب کړې ده، نه مې اداري فساد کړی دی، نه مې څوک ځورول دي، نه مې څوک وژلي دي. آزاد تجارت دی، تجارت کوم. ډېره ښه خبره ده. موږ دا منو چې تا غصب نه ده کړی، اما هغه زرګونه ځوانان چې نن په مخدره موادو اخته دي، خپلې کورنۍ یې پرېښې دي، په سړکونو پراته دي، خپل د ژوند هغه آخري مرحلې ته یې کوي، له هر څه پاتې دي. د هغو په مقابل کې به ته څه جواب ورکړې ملت ته؟ ما هغه شیان چې دغه خلک ورباندې اموخته دي، د سړکو په غاړه پراته دي، د پلونو لاندې پراته دي،
په هغې وخت کې حکومت و، دولت و، ولس و، پولیس و، امنیت دولتي و، ملي اردو وه، کشفي ارګنونه و، ولې مخه نه نیوله؟ آفرین، ولې مخه نه نیوله؟ هغوی خو خپل مسؤلیت نه ده ادا کړی، هغوی خو د دې مقابل په وطن د دې خلکو په مقابل کې جوابګو دی، یو ورځ به جواب ورکوي. ولې ته خو د مسؤلیت نه اخلاص، ته خو یو افغان وې، ته خو مسلمان وې، تا خو وجدان درلود، تا خو ایمان درلود، ولې تا به د خپلې پیسې په یو اسلامي لاره کې، په یو مثبته لار کې چې نن ورباندې افغانانو افتخار کړی وی لکه بعضې تجاران چې زموږ دي، تا ولې په دې منفي لاره کې مصرف کړي خپلې پیسې؟ وروره قربان دې شم، ګورې موږ کله چې خارج ته لاړو، موږ ته هلته تجارانو ویلې وایي یو رقم ګولۍ دي، ډېرې ښایسته ګولۍ دي، اعصاب ارامه ساتي، اعصاب ارامه ساتي، ځوانان روحا ارامه ساتي، تابلتکا یې راته ویلې. او دغه یې موږ ته راکړې، وایي دغه یوسئ ګټه هم کوي، ځوانانو اعصاب هم ارامه ساتي، وجود هم تقویه کوي، باډي هم جوړوي. نو موږ هم لاړو، هغه مو راواخیستی، د هغې قیمت مثلا هلته په خارج کې په $100 و، او موږ ته یې راکړې په $10 یعنې له اصلي قیمت یې تاسو ته ارزانه درکولې. موږ هم خوشحاله چې $100 چې دلته دي موږ ته یې په $10 راکوي، نو که دغه په $100 په افغانستان کې خرڅ کړو $90 موږ ته ګټه کوي. یا مثلا موږ ګاونډي هېواد ته لاړو، وبخئ هیله کوم ګاونډي هېواد ته لاړو، هلته یې راته ویلې د شیشې په نوم، شیشې په نوم وایي انرژي ده، یعنې ګټه لري، یو انرژي ده. دغه موږ هلته ومې څه کله د انرژي، ته باور وکړه چې داسې نیم ساعت وروسته په هوا کې روانو، دغسې په هوا روانو. او تا غوښتل چې ټول هېوادوال د هوا ته چک کېنو؟ ما غوښتل چې راځه دغه شیشه یوسه وطن ته، نو د نوی نسل به انشاءالله چې خلک په څه ورته وایي مریخ ته، سپوږمۍ ته، په هغه کې په څه شي کې پورته کېږي، په طیاره کې، په هغه کې، په بالون کې، سپوږمکۍ کې نه، مالې دغه خپله دغه شیشې په زور به په خپله هوا کې. وګورئ قدرمنو لیدونکو چې نړۍ څه کوي، نړۍ موږ ته سره څه کوي، څه راواردوي دې هېواد ته، څنګه غواړي چې د دې هېواد د پرمختګ مخه ونیسي او زموږ له جهالت او بېلمینه څنګه سوء استفاده کوي. نو اوس خو به ته خبر سوی چې د نوي حکومت د افغانستان اسلامي امارت غواړي چې دغه معتادین راټول کړي، هغه کسان چې په مخدره توکو اخته دي هغه ځوانان راټول کړي، دوی په شفاخانو کې بستر کړي، حتی په زندانو کې اچولي، او دوی ته هغه درملنه ورکړي تر څو له دغه مخدره مواد نه راوګرځي. که چیرې دا کار وسي نو ستا دا کاروبار به څنګه کېږي؟ دا کاروبار هېڅکله نه ختمېږي. یعنې ته ډاډه یې چې نه ختمېږي؟ ځکه چې معتدین به ونیسي، شفاخانو ته به وي، بندیخانو کې به وي، زندان کې به وي. ولې د هغې ځای نه چې راځي، په دې ګمرکاتو کې چې راځي، په دې قچقي لارو کې چې راځي، مثلا د پاکستان نه مثال یې وایم، ننګرهار ته، خوست ته، قندهار ته، د ایران نه مثلا هرات و فرا، نیمروز، هلمند ته، یا مثلا تاجکستان و ازبکستان یې خواته تر بدخشان پورې، فاریاب پورې، دغه ته. نو دغه راځي راتلونکي دي صاحب. او بل دا چې دغه نسل هم پرېږده، جنګونه دي، غمونه دي، دردونه دي صاحبه مهربانه، پرېږده وایي چې لږ کې ارامه وي، روحا ارامه وي، جسما ارامه وي، پرېږده چې مرګ نه ونه ویني، ژوبله ونه ویني، او دوی هم بېغمه په خپل ځای کې، که په پله لاندې وي، که په لښتي کې وي، که په ویاله کې وي، که سړک په غاړه وي، ارامه بیده وي. ډېره ښه توصیه. وګورئ لیدونکو چې څومره ښه مشوره ورکوي. دی غواړي چې د ځوانانو غم غلط سي، یو څو لحظې فکر په بله سي، دا چې زندګي یې تباه کېږي، له خپل دین نه، له خپل فرهنګ نه، له هر څه بېخبره، او خپل راتلونکي ته هیڅ امید نه لري، هیڅ کار نه کوي. خو یو ډېر ښه ټکي ته د اشاره وکړه، هغه وایي پیش طبیب چې میری پیری سرگذشت برو، دغه زموږ امنیتي چارواکو ته څومره ښه نقل ورکوي چې د مخدره موادو مخه باید چیرته ونیول شي، په کومو ځایونو کې. له دغې مشورې د ډېره مننه. خو ته ډاډه اوسه چې کله چې قاچاقي لارې بندیږي، دا موضوع تاسو ته هم را رسیږي، ستاسو هغه غټ تجاران به نیول کېږي چې څوک دغه مخدره مواد راوړي، او هغوی نه به تحقیق کېږي، څېړنه کېږي، او بالاخره به دغه موضوع تر تاسو پورې هم را رسیږي چې په دغه کار کې دخیل او تاسو هر یو سره به حساب کتاب کېږي. ایوره په دې وطن کې ته نه دي اورېدلی چې خدای پیدا کړی یې، وایي واسطه جمع پیسه تقسیم په قدرت.
کله چې واسطه وي کله چې پیسه وي نو داسې څوک نشته چې ماته کږره وګوري. ډېر ښه ډېر ښه هغه ده. نو انشاءالله ستا مرکه به د تلویزیون له لارې خپره سي، دا به ټول هیوادوال ګوري. نو ستا هره خبره دلته موږ سره ثبت شوې ده محترمه، او دغه د سند په توګه موږ سره موجوده ده، په کامره کې ستا خبرې ثبت دي. او چارواکي دې واوري چې اوس هم لا داسې زورواکي په دې هیواد کې شته چې تر اوس هم فکر کوي چې قانون لاس ورته نه رسیږي، تر اوس هم دوی فکر کوي چې دوی د زور له لارې د پیسو د لارې خپل مشکل حل کوي. خو لطفا موږ له خپلو چارواکو څخه غواړو چې نور دغه زورګویي، دغه په پیسو باندې د کار اجرا کول او دغسې قانونو بې قانونه خلکو مخه ونیول شي، تر څو ټول هیوادوال په راتلونکي کې له دغسې آفتونو مصیبتونو او له دغه خلکو څخه په امان کې پاتې شي. نو انشاءالله دا به وخت ثابتوي چې څه کیږي او ستا مخه نیول کیږي که نه نیول کیږي. وروره زړه خو راته وایي چې همدغسې اوس دې ونیسم تر کمرې سره هلته دې ونیسم. نه موږ سره امنیتي چارواکي راغلي د حکومت، موږ ټول وایم امنیتي چارواکي چې دلته رارسېږي یو یو به هغلته څرخ کې پراته وي. واورئ هېوادوالو واورئ، چون دلته مېلمه یې زه ستا قدر او عزت کوم. کور دی مرکه خپره نه کوې، او که دا مرکه دې خپره کړه پوه شوې که نه ژوندی دې نه پرېږدم. انشاءالله کامرمن صاحب خبرې ریکارډېږي. وبخښئ صاحب خوله مې غلطه شوه. خیر ستاسو خولې همیشه غلطې شوي او همداسې خبرې درنه ویل شوي دي، په بار بار موږ مخکې م اورېدلي دي ډېرې. قدرمن اورېدونکو دا اوس زموږ مرکه، تاسو د دوی خبرې په خپله واورېدلې، خپله به قضاوت کوئ. او دا چې په راتلونکي کې چارواکي زموږ څومره توانېږي چې دغه بدبخته بوټي، دغه بدبده عمل چې زموږ په اسلام کې ناروا دی، زموږ ځوانانو ژوند تباه کوي، د دې هېواد راتلونکي خرابوي، د دې مخه دې ونیوی شي که نه شي نیولی، دا به انشاءالله وخت ثابتوي.